د لوی اختر سه یو ورځ مخکي او څلور ورځې چې دی هغه بعد کې اولنۍ ورځ دویمه درېمه څلرمه په دې کې د سهار د لمانځه سه د لوی اختر سه یو ورځ مخکي د سهار د لمانځه څخه ونسي بیا د اختر د څلرمې د ماجګر تر لمانځه پرې دا تکبیرونه ویل دا واجب دی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد د دې شر دا دی چې دا به فرض لمنځي د فرض منځه بعد ویل کیږي لنپلو او د غسل واجب او لسنتو مع بعد نه ویل کیږي بیا د غسل مطلب د اختر پر منځ کې هم نه ویل کیږي د اختر جمعه سره وي کې د دې ګال منځ هم نه ویل کیږي کچا قرار ویل پروا چې دا نه لري د فرض منځه بعد علما فرمایي د امام صاحب رحمه الله پنيز دا پر هر نر پر هر شزه باندې دا 15 ورځې دا واجب ده چې سړی بیا وای د فرض منځه بعد فورا کنارینه و هغه به لږ څه په زوره وای او که زنانه وه هغه به قرار وای عام طور زموږ زنانې په دې خبرو ناپوه دي ناخبره دي چې دا د لمانځه بعد دا څو ورځې تکبیرونه ویل کیږي زه بیا وایم که بیا نه وایمه نو هر سړی چې په دې خبره پوه شو بیا د خپلو بچیانو خپلو کوروالاو خوندو ته ووایي چې یاره دا تکبیرونه چې دي هغه ویل کیږي د اختره سه یوه ورځ مخکې د سهار لمانځه سه ونسي د لوی اختر د څلرمې د مازدیګر تر لمانځه بعد له ویل کیږي بیا ختم شو نور نه ویل کیږي په دې کې یوه خبره دا ده چې یو واره ویل دا واجب دی بار بار ویل نه یو واره ویل دا واجب دی د پیغمبر علیه السلام پر دې باندې دوام چې دی هغه کړی دی اوس په دې کې عجبه خبره دا ده دا ولې دا تکبیر څه معنا ده مولانا عبدالحق صاحب په دعوات حق کې فرمایي عجبه خبره کړې ده وای دا تکبیر داسې جوړ سو داسې مطلب الله رب العزت و مشتره نصیب کوي چې ابراهیم علیه السلام خپل زوی حلالوي پریستی چاړه یې ورباندې راواخیستله نو اوس دی غواړي چې دا خپل زوی ذبح کړي حلال یې کړي نو د اسمانه سه جبریل امین علیه السلام د الله په امر د الله په حکم باندې را روان سلو نو په منډه چې دی هغه ولر رالی کوشش یې دا و چې یاره زه مطلب ځان چې دی هغه ورسومه په هغه کې دا توری ووایم الله اکبر الله اکبر یعنی جبریل امین علیه السلام په منډه رالی چې ابراهیم علیه السلام لما دا خپل زوی حلال نکی وی چې رالی نو دلته جبریل امین علیه السلام د ډیری بیری وویل الله اکبر الله اکبر ابراهیم علیه السلام پوه سو چې د الله له جانبه خوشخبري راله نو یې دا وویل لا اله الا الله والله اکبر چې ویې ویل دلته اسماعیل علیه السلام پروت دی هغه هم دا خبره واورېدله چې د الله له جانبه خبره راله بیا یې دا وویل الله اکبر ولله الحمد الله اکبر الله اکبر د جبرئیل امین علیه السلام لا اله الا الله والله اکبر د ابراهیم علیه السلام او بیا الله اکبر ولله الحمد دا د اسماعیل علیه السلام له جانب رالی دا ټول خبرې بیا الله رب العزت د پیغمبر علیه السلام امت ته ورکړلې چې تاسو دغه ذکر چې دی هغه کوئ بیا خاص کر ایام تشریق چې کوم بلل کیږي دا 15 ورځې چې ما در وښویل کوم تکبیرونه د فرض منځه بعد ویل کیږي هغه به تاسو څه کوي هغه تاسو مطلب ضروري کوي لازمي کوي په هر حال کې چې دی هغه بیا وایست